الله نور با د بے حیائی مجلسونو ته نظما، الله بد نظری بنکوما، الله بے حیائی بنکوما، الله فحاشی بنکوما، الله د رمضان المبارک بہترین میاش دران نصیب کڑا، ختم د کلام اللہ شریف دران نصیب کا اللہ، نندا فقیر عاجز بندہ ستا پدے کور کے نن تات سوال کے دا کلام اللہ شریف دا ختم پا موقع باندے دعا قبلی کی، اللہ نن دا فقیر ستانا ستا رحم غواڑی، ستانا ستا کرم غواڑی، اللہ قبر سخ دے زپوئے گم، زن کدن سخ دے زپوئے گم، میزان پولیسارات سخ دے زپوئے گم، خو اللہ من تا سخ دے نو تا تا خو سخ ندے، تا وعدہ کڑی دا چی زد خپل بند سرا دا اویاو موریانو نم زیادہ من کوما، اللہ پا خپل گناہونو باندے فخر نکوما، دا عاجز فقیر بندہ اللہ دا رحمت پا صادر کے راون غاڑو جنت تے داخل کا، دن چی تد پردی خورو لور د سر نه صادر راکاگی زخه پکیگم، د چی تد پردی خورو لور عزت پا بای اخلی زخه پکیگم، اوے خوری کنن ستا تصویر د صابون پا پیکٹ خرسی کی زخه پکیگم، نن کستا تصویر پا سائن بورڈ باندے لگے دلے دے خلق تماشے کئی زخپکے گم، نن کتا پا ٹک ٹاکو باندے پا فیس بک باندے فحاشی خورے و زماد دین و اسلام جرلی ریبین و زخپکے گم۔ منگ دا بی بی فاطمہ دا حیاء تاریخ قتلے دے دا پرتوک پا کپڑے دوے ما کپڑا تاوکڑی و چاور تاویل داولے وی چی زما د پرتوک پا کپڑا باندی د غیر نارینا نظرو نہ لگی، تو دا غین زیادت خیستی ستا مقام دا غین زیادت اچت دے، اغی وسیعت کرے وی زما جنازہ با دا شپی اچتا وی، د مرگ نه مخکې هغې غسل کو ویل همبل پاکې جامې واچولې، خپلې خادمې ته وویل وایي چې علي راشي که نه ورته ووایه ورته ووایه چې ما غسل هم کړی چې ګوره ماله څوک ګوتې را نه وړي، زما دا اوږم څوک ښکاره نه کړي او زما جنازه چې اوچتېږي په دې به داسې جنګله ولګوئ چې زما د مړ وجود هم چاته پته ونه لګي، ته ولې نه پوهېږې؟ ته به د سړي غوندې مونځ نه کوې، غوږونو له به ګوتې نه وړې، داسې به کوې د سړي غونتی رکو بنکے تب سپا مروا کی منڈے نوہے، آغا سے سجدہ با دے سڑی غونتی نکے، داغا غونتی قائدہ بنکے، اے کفن کستا کپڑے سیوا دی ستا دا حیاء فکر دے، تا چی قبر تکوزے کے خلق صادر تاؤ کی چستا پا مر وجود باندیم دا چاہ نظروں نہ لگی، اے رب کائنات پا قبر کی دننا پا کفن کی مستا سر سر تور نمانی۔ زخو پا چغو ستڑے شم، یو رز بستا دا مخ گنجی منجی شی، تچی دا پردی دکاندار مخی تا کولاو مخ ناستے زخ پکی گم، بہت تکلیف ملاوی کی، زکما دا خولا سودا خدیجت الکبرہ زندگی قتلی دا، بعد رابعہ بصری زندگی قتلی دا، بکا وکنن ستا پا وجہ باندی دین تا نقصان دے، اسلام تا نقصان دے، نو واپس شئی۔